تاسو کې متوجه شي د امریکای او د پاکستان په مابین کې دی ورستیو کې ملکی وګړو ته مرګ ژوبلا وخت دغه ور چې په افغانستان کې بل د دغه ور سپرغي خلک چې هغه د تنګ دی او هغه د هیواد په کچه باندې هغوی پالیسي افغانستان په سوله کې کوشش وکړو سول څه خبره ورو ټول مخالفت افغانستان کې بل د استخباراتي فعالې حلقې په ډول استفاده کړې د افغانیت اسلامیت نو بل خلک چې مطلب تر شاشه وي پریخي په خپل ځان دا نظام کوم هر څه غنی سره په دې دریو کلونو کې یا څه د پاسه دریو کلونو کې په دې وو نو دا خلک ویلي دا چې د ملت سوداګرو په ملت سوداګرو دا خاوره خسته چې کوم دا هغه په خپل وخت باندې مقرر ده نه مخکې کیږي فعلاً که ما عملیاتو را پلانګذاري میکنیم به سال دقیق پلانګذاري شده دغه تعلیم د پاره بار ملک ته ولېږم دا اړیکه څوک پیدا کېدای شي چې دلته مشروعیت موجود شي او د دې اړیکو د منځه وړلو لپاره دلته لاملونه موجودو ته مرګ ژوبله وختل بسم الله الرحمن الرحیم د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اردوونکو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله سوکاله سره خبرو خبرونه دا په خبرونه کې تازه مارشال حالي مرکل کوم همو سره سم هڅه کوم یو مهمه مسله به څه شي هغه د تاشکند کانفرنس پایلې دي دوستانو لکه څنګه تاسو شاید چې تقریبا تیر دوشنبه د ازبکستان په پلازمینه تاشکند کې یو لوی کانفرنس جوړ شو چې د افغانستان په شمول د سیمې په قضایا باندې بحث پکې وشي په ځانګړې توګه په کانفرنس کې د ملګرو ملتونو استازو همدارنګه د شاوخوا 15 نورو هیوادونو چې په سیمه ییزه کچه همدارنګه نړیواله کچه باندې په مختلف مواردو کې رسوخ لري برخه اخیستې وه چې په هغه کې د امریکا استازی روسیې همدارنګه د چین او د فرانسې استازی هم موجود په مجموع کې افغانستان د سولې تګې د ولسونو غوړ چې په هر شکل وی افغانستان ته سولې راشي دا شی دغه سناستې تر کومه حده پورې کول شي افغانستان ته ثبات راوړي همدغه مسله باس کې او همدارنګه اوس پښتنه دا شي تاشکند د کانفرنس پایلې به د افغانستان راتلونکي لپاره سي بل مهمه مسله چې په دغه کانفرنس کې شوې دغه دا شي روسي وښتنه کړې د افغانستان نشي د امریکا او روسي افغانستان ترمنځ ناست برابر شته سو هغه پښتني اصول نشي د خپل خو یو مجموع کې دا غدری وړه هیوادونو ترمنځ موجود دي پیغام باسه شي دوستانو سره باس کې درنه مېرمنې د هر یو رښتینې ولا صاحب زاده فنی هر کې مدني ټول یو والي شورا مشر هم درنګ غلام محمد لوګر یې سیاسيونو کې ورته سیسټم شپ خرج تاسو بلکې صدر ستاسو اعظم لکه څنګه شاهد استي په افغانستان کې سلوي خلکې جګړه روانه ده هر غونډه چې کیږي د ولستري ځانګړي تمه چې صوبات پر ازي صلح پر ازي په اوس مهال کې تقریبا ولسم شرغني چې کله واګي پلاس کې غسي د غلاړې ګرم شوې ده په ځانګړي توګه د کابل د پروسې نه خلکو هیلې زیات شوې ده اوس مهال لپاره په تاشکند کې تیر د شنبه ورځ د کانفرنس پر شو چې تیر ورځ بیا پاتې ورسېدو یو غړی اعلامیه خبر شو چې هغه کې البته د ازبکستان ولسمشر د خپل خپل مجموعې طالبان او د افغان دولت نه د منځګړتوب وختونه هم کړی ده ستاسو لاندې د کانفرنس پایلې په افغانستان د صوبات لپاره سي بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو مخ شفاعت د ټول دین کولن کوته بلنی کې له سره وړاندې کوم چې د میزګرنوات لمی سب یقینا ډیره وګدا جګړه په دې هواد کې تیر شو اوسنۍ وضعیت هم مسؤلین ته پکار ده چې هغه د ولس د هیلو ترجمانی وکړي او نه یوازې دا چې موږ د هواد بلکې په گاون کې او په نړیوال سطح باندې د سول د پارس کوم غوښ پورته کی او افغانستان دور په لمبو کې شوځي نو دا د ټول وجب جوړیږي چې په دې خپل باندې کوټلی او رښتینی ګامونه وخت افغانستان په داسې یو موقعیت کې جیوپولیټیک او جیوستراتیژیک موقعیت لري چې جګړه چې دلته دوام پیدا کړی او تداوم یې وشو دا ګټو له امله چې دلته هیوادونه لري د دې په تقابل کې د دې په مرکز کې واقع شو نو اوس چې د نوي د ولسمشر د نوي ستراتیژي او پلانونو په نظر کې نیولې او د تیر واغه تر هغه چې هغه د عمل په ډګر کې پلی کیږي د اقتصادي ګټو په نظر کې نیولو زمينه ته برابر شوې ده چې نه یوازې ګاونډي هیوادونه بلکې نړیوال ستر هیوادونه چې په سیمه کې د خپلو ګټو د اهداف تعقیب کوي د هغې سره په دغه چارو کې همغږي شي او دغه جګړه اقتصادي منافعو ته واوړي یعنی جګړه د اقتصادي ګټو د زیرمو ترلاسه کولو په موخه به چې زه برتري ترلاسه کړم بلکې په دې موخه نه اوسي اوس په دې موخه اوسي چې په مدیریت کې موږ څنګه کولای شو چې دغه ګټې موږ په خطوګه باندې تقسیم کو برابرې کو او ویشل شو اروپا په دې کې خیال ده روسیا په دې کې ګټ لري چین په دې کې ګټ لري پاکستان ګاونډي د ایران په شمول باندې او خپل امریکا چې په نړیوال سطح باندې او د افغانستان په جګړه کې د لوی قوت په توګه باندې خیال ده لوی مالی بودیجه مصرفي نو د دې لپاره اوس دا ډیر ضروری اړین ده
د کابل کانفرنس نو وروسته واقع چې تاشکند کوم پرانیس کړی او د نمخ کې چې کوم ناسا د ناټو شو او بیرته د پاکستان نه بغیر چې د پاکستان سره تعلقات خراب شول او د ناټو د فوجونو د وترو لار چې یعنی 2000 تقریبا 2000 کنټینرې چې د ناټو د دې هوادونو راغلي دي په همدې توګه باندې د 5000 ټانکونو وسایلو د دې بیرته واپسي تک چې کوم دی په قیامت چې پاکستان دې د پاره یو لارې خو چې دا د اوبو لارې بیرته نه اوسي او داسې قیامت به ادا کوي دا هیوادونه اروپا چې بیا به دا وسایل ځای په ځای باندې پرېږدي یعنی ډېر لوړ قیامت باندې ځکه د یو موټر په سر باندې یو کنټینر موټر په سر باندې $5000 غوښتنه وهاته ده چې په راوړلو کې $250 د فی وسري په سر باندې هغې وغه محصولو ټکس اخیستی دی په هر صورت دا توافق هم شوی دی د ازبکستان یو اوس لوی دغه دا دی مرکزیت د دې خبرې چې په دغه قضیه کې واپسې د اوبو لاره چې کوم ده په دېو باندې تېرېږي نو دغه کنفرانس خوشبیني ورته موجوده ده په څو دلایلو خوشبیني ورته موجوده ده یو دا چې له دې نه وړاندې کوم طرحه چې وړاندې شوې ده پخوا به ډېر قیودات ایښودلی شوي وو د افغان حکومت د لوري هم د خارجیانو د لوري کله چې په ځینې موادو کې یو نیمه نقطه داسې ده چې هلته تضاد موجود دی لیکن په کل کې موضوع راغونډېږي یو خبره ده صرف د یو بیان په وجه باندې چې امریکایان بیا هم کله کله یادوي چې اساسي قانون کې تغییر خبره موجوده ده هغه ولسمشر بیان وکړو یوه نقطه چې تر اوسه پورې لا نه حل پاتې ده هغې باندې خبره کېدلی شي مشکل نشته د مذاکراتو میز باندې هغه طالبانو غوښتنه دا وه چې مونږ مستقیم مذاکرات د امریکا سره غواړو یا د امریکي قوو د وتلو خبره دي لومړی وشي بیا دې خبره وشي حتی دا خبره د حزب اسلامي په مذاکراتو کې هم شامل دي لیکن کله چې مذاکرات وشول بیا په بدلي توګه باندې په ډېرو شیانو توافقات وشو نتیجه همدا ده چې د سولې یو بهیر پیاوړی وشو او دا د موږ یو تاسو نتیجې هم دغه ټینګار چې ډاکټر صاحب غواړي هغوی البته مستقیمن امریکا سره خبرو کې څومره منطقي ګڼي تاسې ښه زه دې کې ډېر منطقي نه وینم هغه داسې فکر کوي چې ګوره ظاهره باندې ښکاري همدا چې د افغانستان د حکومت ملاتړ د فوج ملاتړ د ټولو امکاناتو ملاتړ امریکا کوي نو راځي چې امریکا والله زموږ د هغې سره خبره حال دا چې دا ځکه دا صحیح زما په نظر باندې نه ده ځکه افغان لوری چې کوم دی افغان لوری افغان لوری سره طالبان سره د حکومت په توګه کدا څوک یې حمایه کوي ځکه طالبان هم څوک یې حمایه کوي د شاله ملاتړ حمایت به وسري خو افغان لوری د افغان لوری سره کیناس هغه په ژبه هغه په منطق د هغه په دستور او راتلونکي باندې خبره کولی شي فلهذا زما نظر دا دی زه فکر کوم چې دا دې منطق ته باید خبره پرېنو چې د امریکا د لوری سره خبره وشي یا امریکا په ټولو خبرو کې دخیلې ځکه دا خبره خو د حزب اسلامي په چوکاټ کې کېدلې نو په کار ده چې طالبان بغیر د دې نه چې نور شرایط وړاندې کړي ښه فرصت دی د مساعد شوی دی ډېر ښه بلاقیه د شرط وړاندیزونه مطرح شوي دي طالبانو د ګوند رسمیت په توګه پېژندلو خبره ده راتلونکي انتخاباتو کې د خپل د حضور خبره ده د مذاکراتو کې چې هر ځای کې مذاکرات غواړي هغې دپاره د اسانتیا خبره ده د بندیانو د خوشي کېدلو خبره ده دغه ټول مسایل مطرح دي زه فکر کوم زمینه مساعده ده د دې کار دپاره چاپېریال هم برابر دی او ښه خبره ده چې نړیوال اجماع داخلي اجماع ته څنګه نړیوال اجماع هم دې کې موجوده ده چې هغه کولی شي چې د دغه مذاکراتو په نتیجه کې یو مثبتې پایلې ته ورسیږي او په افغانستان کې سوله او ثبات منځته راشي نه یوازې سوله او ثبات د دغه امنیت په راوستلو سره باندې د جګړې د ختم سره په افغانستان کې اقتصادي وده او رفاه منځته راشي لوګر صاحب تاسو راځو مجموع په اړه د کانفرنس په اړه څه څنګه اورو چې د ازبکستان لیوالتیا که څه هم ډاکټر صاحب په سر کې اشاره ورته وکړي ازبکستان لیوالتیا په څه کې ویلي چې مثلا د افغانستان په قضیه کې غواړي دومره تصفیه وکړي حلیمی صاحب مخکې دې نه احترامات وړاندې کوم میلمه ته هم ښه راغلاست وایم اصلا دغه نتیجې ته رسېدل چې یو څوک نتیجې ته رسېږي او یا د دې توافق دپاره او توافقات دپاره داسې څه په کار دي دا یوه غونډه نه چې په سلهاو غونډې په کار دي تر څو موږ دغسې په پخوا وختو کې کله چې دغه د ځینو توافقات ترسره کېدل د هغې نه مخکې په سلګونو غونډې شوې وې او بالاخره توافقات دا چې د غرب موخې ترلاسه شوې نه وي هغه توافقات د پښو لاندې شو دا هېواد یې د خاورو سره خاورې کړ اصلا دغه سیاسي بېلاریتوب او سیاسي ضلالت او د حکومت خودسري ځکه حکومت یو انرژي ده حکومت او انرژي دا کله چې دا بي جلبه کیږي نو دلته ډیره قوي خودسري رامنځته کیږي او کملت خودسري شي نو ډیره قوي خساره رامنځته کیږي موږ ته یو میراث پاتې دی په دې هواد کې چې هغه دا و چې د تیر حکومت نه چې موږ کله چې توافقات شو د بن توافقات نه په یوازې د دې چې موږ
بهبود خواته لار شو د بهبود خواته لار نشو دلته د هیواد اکثریت طبقه د بخول اند شو یو ډله محدوده فسر په اقتدار کې رااله او هغه وکول شو چې وغړ قوت جوړ کړي او هغه د حکومت مقابل کې مخالفت وکړي د حکومت مقابل کې مخالفت یوازې په نور برخو نه کې بلکې د سولې په برخه کې خنډونه موجود دي یعنی د خوشبختانه ډاکټر صاحب اشرف غنی وکول شو د هیواد رئیس جمهور وکول شو چې د دې ټولو ناخوال سره چې زموږ داخلي سیاست خطن تنظیم نه دی یعنی زمونږ داخلي سیاست په برخه برخه دی هر څوک غواړي چې یو شپږ سفارت ترکه او یو اووه ولایت ترکه او یو لس وزارت ترکه دا زما برخه ده او زما په ازل کې لیکلي خو بیا هم ډاکتر صاحب وکولی شو چې د ملت غوښتنو ته لومړیتوب ورکړي او د ملت غوښتنه دا وه چې سوله غواړو او وویل چې سوله زما د ماشوم دپاره سوله زما د حیوان دپاره سوله زما د نر او ښځې دپاره او دغې ته یې لومړیتوب ورکړی دی او په جهاني سطح هڅه کوي هڅه کوي چې تر څو دغه اجماعګانې رامنځته کړي د هیواد په سطحه اجماع رامنځته کړي او همداراز په نړیواله سطحه او د سیمې په سطحه باندې اجماعګانې رامنځته کړي او وی کولی شو موافق دی من دې ته ډیر زیات خوشبین یم په دې خاطر کله چې اجماع رامنځته کیږي دلته که موږ تاسو فکر وکړو قضاوت وکړو په دې هیواد باندې یو داسې جال د غرب د خوانه خور شوی دی چې د ځمکې پوښلې ده خو موږ یې نه ګورو داسې یو جال خور شوی دی چې دا په دې ځمکه باندې دغه جال موږ لیدلی نه شو دا جال د دې جال نه دغه د هیواد اکثریت طبقه پکې بنده پاتې کیږي خو هغه چې قدرتمند دی زورمند دی هغه چې په دانګونو اوړي ځکه دا د هغه لپاره کار کوي او د هغه موخې دلته سرته رسوي نو د دې په خاطر باندې چې موږ وکولی شو سولې ته ورسیږو د سولې یوازینۍ لاره ده چې دلته موږ باید هر کانفرانس ته خوشبین شو هر کانفرانس چې تر رامنځته کیږي او په هر ځای کې چې غونډه کیږي دا د دې باعث ګرځي چې توافق ته نږدې کیږي او کله چې موږ توافق ته نږدې شو بیا نو سوله په اسانۍ سره نشي رامنځته کیدلی موږ ولیدل چې دغه جګړه حلیمي صاحب هم په پوځي لحاظ وایم هم په سیاسي لحاظ باندې دا جګړه ډېره پیچلې جګړه ده که مخکې استاد هم اشاره وکړه چې پاکستان دلته یو سلسله ډېر زیات امتیازات درلودل بیا هم د امریکا او د پاکستان په منځ کې ډېر څه موجود دي چې نور نړیوال پرې نه پوهېږي او نور نړیوال او د سیمې هېوادونه حتی خبر هم نه دي او موږ خو بې بویې نه شو ورولی خو کله چې په امریکا د پاکستان په هېواد باندې یو سلسله داسې د پردې په مخ باندې یو سلسله فشارونه راوړل ځکه موږ خو یې نه منو ځکه دا فشارونه هغسې فشارونه نه دي چې پاکستان دې ته وادار کړي چې یاره دلته دې سوله مازه یعنې تمه څه ډول فشار ته اړتیا وه چې امریکا په پاکستان راوړه ظاهرا هغوی مثلا ګواښونه ورته کوي مرستې پرې بندې کړي نور څه ډول تمه د فشار د دې فشار په نتیجه کې کله چې امریکایانو په پاکستان باندې فشار راوړو دا فشار د دې باعث شو چې پاکستان وکولی شي چې نورې بدیلې لارې د دې جګړې د دوام لپاره ولټوي هغه دا ده چې پاکستان د روسانو سره هم خپل سر ورنږدې کړ پاکستان وکولی شو چې د ایران چې ایران او چین او دې بدیلې لارې وي چې دا هم په دې جګړه پاکستان په لیاقت دلاله کوي که د امریکا دا پاکستان دا د پاکستان په لیاقت او د امریکا حماقت خو ځکه ورته نه وایم چې امریکا په دې موضوع کې د پاکستان زړه د امریکا سیاست د پاکستان په وړاندې تر اوسه پورې داسې اعلانین دي چې موږ په هغې باندې حساب وکړو چې واقعا امریکا موږ ته زموږ دې هیواد ته په قوي اراده سره دلته عمل کوي پاکستان او موږ د امریکا په وړاندې باندې دا دواړه یو شان حیثیت نشو نه لرو ځکه په امریکا پاکستان د امریکا لپاره ډېر وضعیت کوم طرف ته روان دی روسي او امریکا موږ د خپل هیواد د پیچلتیا په حساب او د دغه موجودې وجې پیچلتیا په حساب باندې چې دلته روسان خپلې هڅې کوي مسائل مستقیم یا غیر مستقیم سره تړلې اوس مهال تاسو شاید چې امریکا او روسي تقریبا قضایي ډېر پیچلې شوې دي او تقریبا شاوخوا یو سل شپږ سره ډیپلوماتان د روسي دربار په شکونه امریکایي سره کیږي اوس مهال کې غواړم د قضایي سره په پاندې اړوند راګیږم دغه جګړه چې دا پیرن پیچلې حالت ته تړلې زموږ یوازې مخکې د پاکستان نه انګیرل او ویلم چې پاکستان زموږ په هیواد کې مداخله کوي خو دلته او یوازې د طالب نوم دي چې د طالب په طالب ممباس کو چې د طالب سره سوله وشي خو دلته د طالب نبر له نور هم څه شته دي چې هغه د نور نړۍ لپاره غواخ دي مثلا د ایران لپاره د چین لپاره د روسي لپاره اوس نو دغه نور چې د دې د عايش په نامه یادي او هغه په حساب کوي چې دا پاینده کې ما لپاره غواخ دي دا یو بل پروژه ده
دا بل دغه پروژې په حساب باندې اوس مستقیما خلک علني وي روسان علني وي ایرانیان علني وي او چینی علني وي چې دا ما د پاره ګواښ دی په دې جګړه کې ځان په دې جګړه کې ځان ته یا په مستقیمه او یا غیر مستقیمه ډول دلچسپي او علاقه ښیي معلومات مسلې په دغه کانفرانس کې فکر کوي په دغه مسایل بحث وشو هغه نکني چې روسیې د ردلې کېدی شریک کړي د دې کانفرانس ضد کانفرانسونو فایده په دې خاطر وویل کله چې کانفرانسونه کېږي موږ د هیواد زموږ د هیواد داخلي سیاست یا داخلي یا خارجي سیاست مدیریت یو ډېر قوي مدیریت او اراده پکې موجوده ده زموږ په د رئیس جمهور په وجود کې یوه اراده موجوده ده هغه کولی شي هغه څه چې په دې هیواد باندې تېرېږي نړیوالو ته هغه چې دلچسپي ښیي هغه هم خلکو ته ښکاره کړي چې یار څه دا دلچسپي په کم سر ښیي او همداراز هغه څه چې امریکا د نورو ته دلته پروژې تطبیقوي هغه هم نړیوالو ته ښکاره کېږي او دغه تشویشونه ممکن په دغه کانفرانسونو کې رفع شي او یو بل ته تېرېدنې وکړي او اصلا قرباني خو زما هیواد ورکی او در ته ما تیریږي او نړیوال دلچسپي خي زما په وینو باندې خي نو بنا ان زموږ رئیس جمهور هڅه باید دا وسی چې داس کانفرنسونه شي دا د تاشکان او په ازبکستان کې د علماء او شورا دغه د انډونیزیا د علماء او شورا هم باید دایر شي او هم درس په داخل کې او په خارج کې موږ ټول غونډو ته کانفرنسونه ته خوشبین زکی موږ د سولې تیږي او ملت هم اراده لري چې سولې ته لوګره څه فکر کوي ولس مشر وټوانه د خپل هدف ترلاسه کړي کانفرنس ولسمشر دا چې توان به ولري توانایي پکې شته دی دا چې ډېره مهمه مسله د کابل د پروسې غونډه وشي باید نړیوال ولسمشر فوق العاده یعنې پوست مهال کې ولسمشر وتوانې دی ولسمشر فوق العاده د کابل په غونډه کې هغه خپل سیاست چې عده درلوده د قربانۍ سره د خپل ټول قرباني سره اشکا په معلومدار د طالبانو ته مخکې استاد اشاره وکړه علني ویل چې رو راهیز دې منم ستار اتک منم ستا سیاسی فعالیت منم دلته خدا د برخو خبرې ډیری دي ځکه موږ جګړه ټوله په برخه روانه ده او دای مرته ویلې چې رو ته څه غواړې غلط در کوم نو دا د دې نه اضافه زمونږ ولسمشر به نور څه توانایي د جهانیانو په وړاندې یار دې ملت په وړاندې وښي یعنې زمونږ ولسمشر سره د دې چې دا وطن برخې غواړي توانا او طاقتمن سره دی چې جهان په وړاندې باندې د دې خلکو خپل ولسونو مبارزه ښکاره کوي چې روز دردمند یم ته هسې فریاد کې دا جال بل چا خپور کړی دی تاسو ټول سره به دغه شریکه باندې دغه د غرب جال چې دلته موخې دي دلته اهداف دي زما وینې تویږي دا خو دا ویلی م نشي ځکه وږی دا یم د بل چا لپاره لګیا اوسي او دا زمینه چا مسایده کړې ده بیا یې هم تکراروم دا زمینه زموږ د تیر حکومت دلته دا زمینه مسایده کړه چې دغه جال یې همداسې خپور پرېخوسته مافیا یې قدرت ته ورسوله او مافیا یې برخو ته غوښتلو ته آماده کړه سرداسه بیا هم مهمه پوښتنه دا ده چې ولسمشر یا نظام وتوانېده چې په دغه کانفرانس کې خپل هدف ترلاسه کړي مثلا د ملي اجماع سره سیمه ییز اجماع او نړیوال اجماع ته اړتیا شته چې د افغانستان په قضیه کې یو حل پیدا شي یعنی فکر کوي په دغه کانفرانس کې ولسمشر هغه څه چې غوښتل د خپل د کابل د پروسې ملاتړ ترلاسه کړي هغه څه وشو دا د نور هیوادونو د سپیشلتیا پر اړه لري د یو تاسو د ژمنې پر اړه لري موږ تاسو وکړل په ډیرو کانفرنسونو کې نړیوال ډیر ژمنې او کړی د افغانستان په کله باندې لیکن د دې هیوادونو چې ګټو ټکرې مستر اته په بادشاهانو کې مورد کې ورسته نه پاتې شو لږه ورسته راغلي دي زه فکر کوم چې ولسمشر او د افغانستان قضیه دا د دیدګار نظر چې کابل کانفرنس شو هلته مطرح شو کوشش وده په دې کې دا شوی دی او وشو چې د اړوند هیوادونو نږدې ګاونډي هیوادونو په یو پلیټ فارم کې د هغو نظریات تبادله نظر شي او ورته لشي پښه کې ناس شي نور هیوادونو سره امید لرم چې د نور سره هیوادونو لکه څنګه چې وړاندیز کړی د روسي خارجه وزیر او د توګه د امریکا او د افغانستان هم او لکه څنګه چې اتمر دي نو مخکې ته تلو لکه د روسي ستر اندېښنه دا موجوده ده چې ګویا داعش چې پیدا شوی دی او د منځنۍ آسیا ته د تګلارې برابرول خبره ده په روسیه باندې مستقیم د فشار وردول دي چې د خپلې ګټې په اروپا او په نړۍ په نړۍ باندې کې کمی کی او روسیه ته یو فشار لاندې وسی او الکه موجود دي چې د دې ګټو د پاره کار کوي زه فکر کوم چې د ولس هیلې چې وي یا د ولس توقعات چې لا تر اوسه پورې دي په یو انداز باندې حکومت خپل دریځ ته مطرح کړی دی پایلونه ته موږ منتظر اوسو تر څو چې موږ په عمل کې څه وګورو چې اړه نه ودونه څه کوي زه فکر کوم لا یو څو میاشتې نورې د شته زه فکر کوم د جون تر اخره پورې به هم د طالبان لوري چې یو غټه خبره ده چې
لکه څنګه چې په انفرادي خبرو کې زموږ تاسو یادونه وشوه چې طالبان اوس پورې هغه جدي خبرګون نه دی په خدای لکه څنګه چې په نورو مواردو کې اکثره کله چې غونډې کېږي یا کنفرانسونه کېږي یا یو حکومت یو دریځ اعلانوي دا د مطالعې لاندې نیسي یعنې دا ډېر ښه معقول وړاندیزونه دي که طالبان په دې اړوند باندې بیا هم کوم داسې یو عکس العمل ښیي نو هغه پوهېږي چې مونږ بیا د ولس اگر دولس کی چې مونږ کوم یو صوفی سره خلق لرو یا مونږ سره بلاتر موجود دی یعنی د سوال د دې سم مدارک د سوال نه دی پاتې چې هغه کې د نخنه اوس یو خبر او مونږ تاسو خبر وکړه چې هغه د امریکا سره د مخه مذاکرات خبره ده یا د هغه د نخنه خبره ده چې د سترشتون د لودو د دې خوندي تو نو مخکنه وړاندې چې مشوي چې د قطر له دفتر سره د مذاکرات شي پته له شکه ده خو مونږ تاسو منو چې په هر تنظیم کې هم فکری لیدلوری کې استقامتونه کې فرق شته په دې توګه باندې طالبانو کې چې پروسه وکړي ډلبندۍ مصر راغلي دي ځینې اړخ به داسې موجود وي چې د خپلو ګټو په خاطر باندې وشي کولی خپل مفادات مطرح کړي یعنی خپل خپل نفوذ وساتي په افغانستان کې جګړه چې کومه ده هغه تقریبا تر یوې حده پورې بهرني آباد لري بالکل اوس ما تاسو اشاره کړې ده د هېوادونو نیت پر اړه لري چې په دغه اقدامات چې کېده خبره چې کې عملاً کوي که نه فقط ظاهراً د خلکو غولونې په خاطر کوي اوس ما کې جګړه تقریبا اقتصادي او سیمه ییزه جګړه روانه ده دا افغانستان اوسنۍ وضعیت څومره دې ته برابر شوی مثلا ولسمشر هڅه کوي چې افغانستان د یو دالس په توګه استفاده وشي چې په هغه کې اقتصادي برنامې د منځنۍ آسیا او د سیمې د هېوادونو مطرح شي یعنې څومره حده پورې ولسمشر توان لري چې دغه افغانستان د اقتصاد د دالس په توګه خپل معرفي کړي یقین موږ په تېرو ډېرو لویو سترو کلونو د تېرو د جګړې اخري پړاوونو کې اوسنۍ وضعیت چې کوم پلیټ فارم جوړ شوی ډېر مناسب بستر دی او ولسمشر چې کوم هڅې کړې دي افغانستان چې کوم دریځ وړاندې کړی ډېر مناسب دریځ دی حالات دی اوس هم ځینې موارد داسې موجود دي چې افغانستان په یو نه یو غزه کې یو طرف ته باندې سوګي را کشکاږي په کار دا چې افغانستان باید هغه کوم موارد هغه هم دا موارد دي چې اکثره ویل کېږي چې د اروپایي ټولنه خو په ځانګړې توګه باندې امریکا خبره کوي چې امریکا اوس هم د افغانستان په حکومت باندې دونه فشار لري په ځینې مواردو کې نشي کولی چې خود مختار اقدام وکړي یعنې ځینې اندېښنې موجودې دي چې د امریکا ګټې هلته د خطر سره مواجه نه شي زه فکر کوم اوسنۍ ډېر ښه بستر دی هم د امریکا لپاره هم د معدنیاتو د استخراج لپاره هم د افغانستان د اوبو لارو په توګه باندې هم د پاک مسله هم د تیلو مسله هم اروپا ته هم هندوستان ته هم پاکستان ته هم یو ایران اوس په دغه مسله کې چې کوم دی د تیلو ګاز پایپ لاین کې خبره ولکه چې بدیل بله لاره به هم د هغې دپاره سنجول کېږي چې خپله د ایران ستونزې او مشکلات چې د امریکې سره موجودې دي هغه کې توافقات منځته راځي زه فکر کوم د افغانستان دا د ایران د تیرو دغه قرارداد چې کوم دی دا امضا شي زه فکر کوم په عائشه کې چې اوس مخالفت کې واقع دی یو لوری دی چې هغه په منځني ختیځ کې ایران چې دی په ډېرو مقضایاو کې د امریکې سره په ټکر ګټې وکوا کې تاسو د هېوادونو جګړو کې تاسو اوس د بشار الاسد موضوع ګورئ چې هلته هم روسیا هم ایران چې کوم دی په یو سنګر کې واقع دی یعنې د ګټو مفاداتو جنګ موجود دی خو په ډېرې مواردو کې توافقات شتون لري افغانستان اوس په داسې موقعیت کې دی افغانستان د داسې خپل وضعیت نه چې لکه پخوا چې او غیر منسلک توګه باندې باید پاتې شي او د دغه خپل موقعیت نه د خپلو امکاناتو نه د خپلو ذخایرو نه د نورو هېوادونو په پانګونه باندې او خپله داخلي پانګونه باندې د سیستم را ایجاد کړي تر څو وشي کولی په افغانستان کې سوله راشي او ثبات منځته راشي او دې ته څنګه اقتصادي رفاه او سوکالي هم منځته راشي ځکه موږ د غربت په ډېر نه د شپې سره نه چې له اوس به اضافه د نفوس په کچه موږ د غربت دغه لرو تقریبا د شپږ نه تر اووه میلیونه پورې ځوانان چې هغه زموږ د ملا تیرې حاصل لري هغه ده په همدې توګه زموږ ماشومان د زده کړو نه لري والی په همدې توګه باندې زموږ د عمومي یا کلنۍ سره عواید چې کوم دي هغه په تېر کاذبه توګه باندې چې په مخکې کې مرستې حکومتونه شي او لړ شوی اوسنی وضعیت دې لپاره جوګن دی نو موږ فرصتونه لرو مواقع لرو امکانات لرو په دغه مواقع امکاناتو کې افغانستان د ګاونډیو هېوادونو په شمول باندې او د نړیوالو قدرتونو په ګډون باندې په یو ستراتیژیک پلان باندې چې اوږدمهاله پلانونه دي دې کې سره شریک موخې او اهداف سره یوځای شي او دغه شریکو اهداف په نظر کې نیولو زه فکر کوم اسونه ممکن ده او اقتصادي رفاه ممکن ده لګره سپ یو مسله چې بیا مهمه ده د طالبانو هڅول د سولې لپاره دا کانفرنس چې په داشکم کې ترسره شو څه فکر کوي څومره هدا پوری طالبان دې ته وادار کوي چې بس نه غړل چې تور به پوری کیچ پاکستان د روسیا د ایران د طالبان حمایت کوي ته وسلې ورکوي او امنیتي امکانات تجهیزات برابرۍ اوس مال د کانفرنس کې هغه د پروسې ملاتړ کړی یعنی فکر کوي چې دا به یو هڅونه رامسته کی حریبي صاحب ته پاکستان من په نړیواله سطح یا د سیمې د هېوادونو په سطح پاکستان موږ باید د جدا زاویې نه وګورو افغانستان باید پاکستان ته د جدا پاکستان او ایران ته د جدا زاویې نه وګوري اما د منځنۍ اسیا هېوادونو او روسیې ته باید په جدا زاویې کې وګوري
پاکستان او د ایران سره موږ ډیر ډیر څه دي چې د منابعو په سر باندې هغه دایم موږ زورولي او کړولي او د اور په لمبوی سوزولي اما دغه نوې کوم مقاومتونه چې پیدا کیږي او کوم اختلافونه چې پیدا کیږي چې د منځنۍ اسیا او د روسیې په چې ځکه روسیا د ډیر وخت لپاره د هغه وخت چې کله چې ماته شوه روسیې دلته مداخله نه کوله اما دا اوس چې کومه مداخله کوي دغه نوې پروژه چې دلته په کار فعالیت شروع کړی ده د دغه پروژې په وړاندې باندې هغې حساسیت ښیي چې تر څو دا لمبیا خواته ونه وړي او هغوی په دې موضوعاتو کې ښکیل نه شي خو حلیمي صاحب دلته یو څه نور چې د ویلو ویل دي هغه دا دی چې په دې هېواد کې که سړی فکر وکړي دغه سیاسي مشران چې څه زه ګورم زه د دوی په خوله کې اوس داسې خبرې د دوی د خولې نه اورم چې دا د دې هېواد په ضد وي او یا د ملي شتمنیو یا د ملي منافعو پر ضد دی واقع وي دلته د سیاسي رهبرانو نه داسې څه نه دي خو د سیاسي رهبرانو نه راکته چې دی هغه څوک چې د سیاسي رهبر په وجود کې زور واقع شوی دی قوت یې پیدا کړی دی هغه خلک نه غواړي چې دلته سوله تامین شي خو په دې باندې مطمئن اوسه حلیمي صاحب چې داسې دا هېواد د موجودې رهبرۍ په وجود کې د دې د هڅو په وجود کې داسې زه فکر کوم چې نیک پال دی او موږ شاید نتایج مثبت نتایج ته ورسېږو مخکې اشاره وشوه چې روسیا او امریکا او افغانستان غواړي یو ناست ترسره کړي پم دې خبره روسیا د افغانستان روسیا تقریبا طالبان سره ملاتړ تورونه د شغوی ته امکانات برابروي مخکې ما اشاره ورته وکړه اوس مهال تقریبا روسیا د اروپا او امریکا له طرفه تقریبا په یو لړ بندیزونو باندې متهم شوی دی چې تقریبا خپل ډیپلوماتان وباسي روسیا سره فشار لاندې چې اوس د امریکا غوښتنه غاړه کوي په دې خو موږ باور لرو چې روسیا دلته په تیره جګړه کې روسیا ډېره قوي ښکیل وه او امریکا ماته کړه دا اوس هم چې امریکا دلته حضور لري او هغه ما مخکې وویل چې دلته ډېرې قوي جال غوړولې دي چې موږ یې نه ګورو او د دې جال په موجودیت کې دلته ډېرې قوي پروژې هغه تطبیقی چې زما ګاونډیان هغه نه زوريږي او روسیا چې غواړي په دغه کانفرنس کې ویل دي چې امریکا د مصر مستقیما د افغانستان په موجودیت کې دا د هغه حق دی دا د روسانو حق دی زه دا حق زکه ورکوم چې موږ دې پری دی د دې په خپل منځو کې سره کزمن په زمون په هیواد کې د سره ګټي شریکي ګټي شریکي خداسي ګټي چې مصر زما منابع وزینی می ماته راکې زما په د دې هیواد په نفو لګیږي او نیمه روسانی شي او نیمه امریکایانی شي دا د رانی شي خو دا جګړه خو درته دا ویني خو بده نه توی کوي خو اساسي خبره دا ده د روسان حق ته چې روسان باید امریکایانو سره کینی زموږ موجودیت کی او دا جګړه دغه پروژې چې آینده زه په دې ډارېږم چې دا دوه پروژې خو عملا دلته د تطبیق په حال کې دي چې د دې په وروسته کومه بله پروژه را برسېره نه شي او د هیواد نور نه بده خواته لاړ نه شي خو خدای دا خبره ده چې د هیواد رهبری نور هم د خپلې هڅې ګړندې کی او الله دې دغه زمونږ د داخلي د مخالفینو ته ځکه دا داخلي مخالفین زه هغه د اخوا مخالفین نه دا خطرناک ګڼم ځکه دا د فتن سړی مری نه نیسي او هغه خو که پخیله لا ضرور سي د رسېدلی که نه تېښتم پرې کولی شي دا دې د مری نه نیسي نو دغه داخلي دا د نیکۍ هدایت مې په خوله نه راځي او نور دې د برخو نه تیر شي ځکه برخه خو هغه څوک غواړي چې د ملت په وړاندې خدمت وکړي ملت ته یو څه لاسته راوړنه ولري نو که دی ښه کوي دا زمونږ ولسمشر دی نو پرېږدي چې دا نړیوالو ته مخه کړي او دا خپل سیاست په نړیوالو عملي کړي خیر که موږ کنفرانس په څنډه کې د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر صلاح الدین رباني غوښتنه وکړه د امریکا او روسیې نه چې افغانستان د جګړې نیابتي مرکز نه ګرځي دا غوښتنه څومره مهمه او څومره معقوله په دغه وخت کې دا خو ما مخکې وویل چې روسان او امریکایان که چېرته دی سره جوړ شي نو زموږ په هیواد کې به یو لحظه هم جګړه پاتې نه شي ځکه دا جګړه که موږ خو دا چې موږ ځانونه ړانده ښیو یا موږ کاڼی دا نو زموږ ولګله چې موږ یې کاڼه وړاندې کړي او لاس همدوی ته غځولی دی که نه دغه جګړه امریکایان او روسان ډېر ولس د دې کازیو شعارونو د ملاتړ نه تیر شي چې هغه څوک یې ورکوي ولس یې په حقي معنا باندې د نظام د جوړښت او سمون دپاره
د نظام د احسان په دانې په ځان باندې احسان د خطره کار وکړي تر څو په سوله او امنیت کې راتلونکی خپل ژوند خو یې د ډېر عمر خو د زموږ د عمر خلکو تېر کړی دی راتلونکي نسل لپاره دغه تمنا باید وساتي او په دغه هیلو باندې باید ملاتړ وکړي د سولې پروسې ملاتړ په قاطع توګه باندې د افغانستان د حکومت د دغه دریځ ملاتړ په قاطع توګه باندې او په نړیواله باندې د فشار په توګه باندې دغه د سولې د حرکتونو ملاتړ ولس ته پکار دی ضروري دی چې وی کړي تر څو وشو کولی مونږ پرته له دې چې مونږ چا ته امتیازات ورکړو د خلکو د مجبوریتونو نه باید مونږ ګټه واخلو ځکه نړیوال مجبوریتونه لري مونږ دونه کمزوري نه یو نړیوال مجبوریتونه چې دلته راغلي دي زمونږ په رهبرۍ کې زمونږ په مشرتابه کې دا درایت باید پیدا شي او شتم که دغه ټولې خواوې سره یو ځای شي فکر کوم مونږ نړیوال دې ته مجبور کولی شو چې زموږ غوښتنو ته غاړه کېږدي او په هیواد کې سوله راشي او دلته اقتصادي پروژې لوی ستر نړیوالې سیمه ییزې اقتصادي پروژې عملي وپلی شي او که مونږ کمزورې حرکت وکړو داخلي تشنجات ته مونږ لمن پراخه کړه او ولست کاذب شعارونو کاذب اشخاصو ته شاو ده بیا موږ د زبنګ داخلي کمزوري د دې باعث وګرځي چې موږ نشو کولای هغه لاسته راوړنه چې په ملي او نړیوالو سیمه ییزه کچه لرو هغه موږ په امیدو ترلاسه کړو نو د کاذب شعارونو د ولست تیر شي رښتینی استاد راتونکو انتخابات هغه ته خلک وړاندې کی او د دولت د لویو ستراتیژیو چې هغه په سیمه ییزه کچه باندې کیږي هغه ته د ملاتړ وکړي تر څو موږ نشو کولای سوکال افغانستان شارک راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اوردونکو د اوازمو سن خبرونه راتلونکي بل نوې خبرونه چې بیا تاسو په درنې خدمت کې حاضرې کو تاسو په لوی او متعال سپارو خوشحاله سوکاله اوسئ لوی لامو مرشه.